وي د جنۍ په نکاح کې ولي مشر د هغې پلار د پښتنو رواج وی دي سده د بازو یا د اکثرو چې د دې جنۍ نه تپوس ماما کوي یا چې تره کوي یا بل ته پرې راځي او که نه او کله داسې هم کېږي چې پردی سړی هغه د نکاح ورور چې ورته وایي پردی سړی د جنۍ نه تپوس کوي وایي ته راځي او که نه هغه یو زه راځي یم یا نه یم راځي دی د نکاح ورور دی او د پلار نه تپوس نه کوي او نکاح کې هم د پلار په ځای بل سړی نه شي د جنۍ په نکاح کې دا کار به صحیح یو که نه جواب د دې مسلې هغه یاد کوي ما ته چې څومره ښکاري هغه داسې دي کې یو مسله هغه ده چې بعض کسان هغه څه په دې د پښتو په نوم کې راولي چې هغه د شریعت خلاف او غیر د غیرت نوم ورکوي هغه غیرت نه دی کیدی شي لکه دا دې سړي ته د غیرت او د پښتو خلاف کاری چې یعنې زما د لور نکاح ده او زه په هغه نکاح کې ناست یم ما ته داسې ښکاري والله اعلم چې دا به دته د غیرت او د پښتو خلاف کاری چې زما لور ده اوس پر بل سړي له ورکوم او زه به په کې ناست یم ما نه به تپوس کېږي چې ته پرې راځي او که نه راځي لکه څنګه چې اوس هم شتي داسې ده اوسه پورې خو ډېر اوس لږ کم شوي دي لکه د خورۍ سره ګرځېده ده بعض پښتانه چې جهالت پکې ډېر ده هغوی عیب کوي د خورۍ سره ګرځېده د خور زوی دی یا د اوښې سره ګرځېده چې خور پرې واده وي اوس وایي زه څنګه د هغه سړي سره ګرځم چې په هغه باندې زما خور واده که نه زما د خبرې غلطي وایي دي څه که نه وایي دغه شان اوس خو ډېر عاده پورې ختم شوي دي خو بیا هم شته دا ټولې خبرې دا د شریعت خلاف دي او داسې غیرت وایي هېڅ غیرت نه دي او هر خبره چې شریعت خلاف وي کته ته یو لک پیری غیرت وي خو موږ دله هغه د غیرت په زمره کې نشمارو کته ته یو لک پیری غیرت وي ځکه چې ځکه وجه یاده کا ځکه چې شریعت چرته موږ ته د بغیرتوب کار نه کوي کیدی شي د چله موږ ته د بغیرتوب کار وکړي کیدی شي چې پیغمبر موږ ته د بغیرتوب کار وکړي رسول صلی الله علیه وسلم جمعات ته منزل خپل نوسی ځان سره نه راوستي او خپل نوسی د حسن او حسین رضی الله عنهما ځان سره بغي کنه کنه او د علی بن ابي طالب سره به په مخه ګرځېدو را ګرځېدو نه او په هغه لور واده او دغه شان نور زمانی دا خبرې رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي الله د ټول نه زیات غیرتی دی او بیا به سيزه غیرتی نو موږ کوم غیرت بیا د سره پیدا کړی دی چې هغه دی په شریعت کې روای هغه کار او موږ دغه له غیرت نوم ورکړی چې نه جیدا نه روای دا خبرې ځان سره جیب کې خو د پکار موږ هغه پښتو منو الحمدلله چې کوم پښتو یا د شریعت موافقه او یا د شریعت خلاف نه چې کوم ځکه پښتو د شریعت سره ټکراو غوړو کنه نو پښتو مال څه فائدہ نه راکوي بیا دا طریقه غلطه ده ځکه چې ګوره یا د کې دا مسله په نکاح کې د جنۍ مشر دا مسله ما سوسو پیری بیان کړم دا په دې ترتیب سره دی پلار نه شروع کی پلار ولی دی پلار مشر دی د دنه به تپوس کیږي که پلار نه نو بیا خبره د پلار نه بره که څوک ژوندی هغوی ته اوړي بره اصولو کې پلار نشتی نو څوک نکاح ژوندی دی د جنۍ یا د ښځې نو د هغه نه به تپوس کی خبره اصول کې څوک نشتی نه پلار شتي نه بره څوک شتي نو بیا رونو ته ولایت راځي اګر که دلته مسله د بچو هم راځي خو موږ هغه جنۍ مسله بیانو چې هغه واده شوي لا نه ده چې پلار نشتی بره څوک نشتی بیا رونه دي بیا د رونو ترتیب هم داسې دی هغه رور چې کوم مور پلار کې شریک دی د هغه رور نه مخکې دی چې کوم صرف پلار کې شریک دی او په دې ترتیب سره اگر که ضرور د دې جنۍ نه کشري صرف شرط دا دی چې بالغ به شرط څه دی بالغ به اوس بالغ دی او د دې خور نه کشر دی نو د دې خور ولي جوړېدای شي په څه شرط جوړېدای شي بالغ او دویمه پلار کې مور پلار نه پلار کې او بره څوک نشتی مور سره ولایت نشتی پلار یا بره چې هغه نشتی او د جنۍ واده شوي نه زامنې نشتی نو بیا خبره رونو ته اوړي ښه رونو کې څوک نشتی نو بیا ترونه که ترونو کې څوک نشتی بیا د تره زامن او په دې ترتیب سره د جنۍ ولایت او مشرتیا هغه دوی په لاس کې ښه هېڅ څوک نشتی بیا قاضي د هغه وخت قاضي او خلیفه د مسلمانانو مشر هغه ولي دی د دې سي جنۍ حدیث کې راځي امام ابو داود راوړی دی فالسلطان ولي من لا ولي له باچا او قاضی حاکم ولی دی دا آغا زنانه چی ولی نی اوس رازو دی مسئله دا چی پلار شتی او ناس دا آغا پزه تر دی یا پلار شتی او ناس دا آغا پزه رور دی ماما پکی رازی ماما خوب پکی بلکل نرازی ولی زکر چی ماما پا وارسانو کی نده دی ماما پا وارسانو کی نده اکثر دیسی زینو کی ماما پختنو پا ماشره کی ماما ہی کینه ماما خود سر پس کی نرازی من خبر دا کو جی تری کینه ولی رور ناست او پلار شتی دا با ناروائی دا نکابا سینه الا کچرت شرعی اسباب موجودی
داغي دلاسې دي شي شریعه اسباب سي دي پلار کما کړي پلار دماغي بیمار دي پلار شتغو دماغي بیمار دي نو سوکو اوس به نږدې ته ولایت وړي نږدې سوک ته پلار ته داغه پلار یعنی د دې جنې نکاو داغي داغه پلار خاغه نشتی نو بیا رونو ته خبره وړي کرونه نه بیا ترو ته دیس ترتیب بني یو شریعه عذر دا شو چې کما کړي یا په بل دین باندې دي او یا ظلم کوي لکه دیسی مشتی لکه اوس یو پلار دی هغه ښه وایي چې ما ته پته ده چې د دې جنۍ واده کول په کار دي او دا هلک چې کم راغلی دی دا ښه صحیح دیندار هلک دی ښه برابر دی ښه خو زه یې نه ورکوم زه دا لور په دې کور دقې شان زړو او دا رښتې راځي او دې دا خلک واپس کوي دا دوی ظلم کوي نو موږ به دې ځای کې پلار ته ناست یو چې موږ به ډډه لګولي خو جنۍ کور تباه کیږي جنۍ ژوند تباه کیږي نو دې ځای کې به خبره واوړي چا ته هغه به نیکه ته یا بل نږدې مشر ته نو که هغه اجازت وکړو بیا صحیح ښه بله یو مسله ذهن ته مې رالاغه ده چې په داسې حال کې هم کیدای شي چې پلار د خپل طرف نه څوک وکیل کړي بیا صحیح ده لکه پلار د خپل طرف نه خپل ورور ته ووایي چې ته به کینې او زه پرې راضي یم دا صحیح ده که نه صحیح ده د خپل طرف نه وکیل کینو که پردی سړی کینئ او خپل طرف نه وکیل کړی ته به خبره وکړي زما د طرف نه صحیح به کینه بھائی صحیح بھائی ځکه چې وکیل کینولې نور د دین علاوه دا طریقه غلطه ده چې پلار دی او که سوزر نه او دغه په ځای بل څوک کینی.